دویم سپارا سورة البقرہ 248 نمبر آیت کو آئے ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. في سورة البقرة كي دو مسلمانانو جهاد دبارة تيارولو ترغيبي واقعات بياني دوه مواقع دا دبني اسرائيلو دم ينزني دور چپائي كي دید تیار شول جامول جہاد کول پکار دی زمونگا مقبوضی علاقے را واپس اغسطل لازم دی او دائی دو پارا اللہ تعالی یو مشر مقرر کو توالوت دا خلق عام طور زمون خلق دا سیدی سیدی دا اللہ تعالی قول کو دی تراشی مونگا ټول خلق اکثریت دا سیو چونکہ دائے تعلق دا غیب و سرین پائیم کلک یقین نرازی ظاہری سیزون بان زمون یقین دیر زر رازی فدے و جدا بنی اسرائیل داغیم دائے توالوت مشری پائے بارک آئی شکونہ کول چدا شتا و نشتا یا دل سنگ پکار دی پیغمبر ہو تو ویل چدا اللہ تعالیٰ ستاو دا پار دے مقرر کر دے خدائی دا نور یقین راوستو دا پارے و تدا خبر اکلا. وقال لهم نبيهم اوئل دويتا نبي دوي فرمويل دا سمويل عليه السلام دے عربے کو تو شمويل وئی آدی تو این آیت ملکی یقینا نخد بادشاہ داو ان یأتیکم التابوت چراوشی تاست سندق تابوت بدل راشی تابوت دا غد بادشاہ نہ خبئی چتاس تو یو تابوت رو رسیو سندم آ تابوت اصل گئی پی جند زگدار تابوت دا وتاس رو رسی دا تابوت چرے دا مخ کے نظر شو یا اندار دی سرو یو ډیر مبارک سندک تے چپدے کے دا تورات آغا نسخو چکم اللہ برن نازل کرو دا تختو دا گڑ چکم تختی دی آغی بانے لکلی شو دا تورات بلا اصلی نسخو پکیوا دا موسیٰ علیہ السلام دلاس او دا آئی نفس خلقو پکی پیا دا موسیٰ علیہ السلام گونٹے او دا پگڑے و غیرہ دام یخیو دا وردی سرو ادائے پا بیت المقدس کے دا سزے کیا خوچی بس خلقو دیتا منزونہ کول دائیو کی سمجھ دائی قبلہ وا دی بائے طرف تا متوجہ کے دل پلے بعد تنو کے پریشانے و پیراتین آئے طرف تا متوجہ شون دی تا سکون ملو شو چاو دا زمان دا پیغمبر نخی نخانی دی دا خلق چکل دی کمزور شو نو دائی دشمنانو دا دین دا سندکو مولیو ادی بوئی چپتا اللہ من تا غصہ دے وس نو دی مقصد ہونداو چی منتدہ تابوت ملو شی و دی پار دی بانی جہاد ام لازم شجدہ حاصل کے اللہ تعالیٰ بدا فضلو گدلتا چی وستا سو دی جہاد تابعہ کڑی دا نو وستا سو بانی احسان دار آئی چی تابوت دا وست فری مفت ملاوی گیا چی کم ستا سو ناغستے شو بغیر دی جگڑی نا آ تابوت بودا اس طرح شی فی سکینتن پائیں کے سکون دے سکینت پا دا قرآن مجید وئی تسلی و تمواج انسان دا پدے سر تسلی حاصلی گی من ربکم دا طرف دا رب ساسنا سکینتن سسیز دے ننور پائے تا پگتو یا داغی پا موجود گے دا دی زلون سکون مندو دے دی سکینتن
وبقية باقي بات شوي مما داغنا ترك آل موسى چپنی خدی آل موسى علیہ السلام وآل هارون وآل هارون علیہ السلام تحمله الملائكة روڑی باغی لنا ملائک سندق بدل راشی ملائک بے روڑی آ سندق دید چکلو ویلو شوی دادل رازی با دا غزین اللہ تعالی دائی زرونو کیوا چول ناغی یو دو خواگانی یو کتی یو گاڑے اور پورو تڑلا ایک یدا کی خود بچی اتوی دن نو تڑل دائیں خواگانونا آگی سیدر آروان دی دیخوا دی طرف تا نزدیر آروان دی او دا سیا نمگام چگورو دا گاڑے وغیرہ چبوئے کو اس وغیرہ دا مونگ لی دلی دی یادو آغویانو بانی مخلق گاڑے چلوالی دا پخپلا نشد لی دا سیدا دیس در سوگ راوستون کے نو دا ای تورات کی خدای چاو بد دا خواگانو یا غویانو آگی بانی رال و قرآن مجید دائی وضاحت کر چنا دا دی تحمل ہو الملائکہ ملائکو آغا روڑا سندک نکوڑ پائے طریقی آئی چوئی خو ملائکو بدا ساروی دا غویان پا دے خواستی در آروان کری اللہ تعالیٰ آغی تدارو رسو دیوی زان لغنم وغیر ریبل پٹو کیو دا دار آروان دا گاڑے و سندک پکے دی دیر زیاد خوش آل شوال ان فی ذلک لآیت یقیناً بدے کے خامہ نخذا لکم دپار استاسو ان کنتم مومنین کوئی تاسو مومنان تازان تا مومنان وائن دیکھ استاسو دپارا نخشتا دے چداد اللہ تعالی دے طرف نمقرر شوی بادشاہ دے دیکھ اتداؤ خول جانے عام دے اللہ خول بانے دے پیغمبر پا خبر او تاسو یقین نکو کینی او تویلو چدا توالود دل اللہ مقرر کو پکار چب دی بگ بیا چون چرا نہ گڑے اللہ تے ظاہری نہ ہم رو لے گئے چدی یقین خاص چی آدی تے ملو شو دی دے تسلی ملو شو آد پیغمبر خو لگیا او دی لدی تربیت کو اس وسرا توالو تم لگیا شو دی تربیت کی خاص کر جنگ نہ پارے تیاری دایو تکڑا سڑے ہو رہا توالود اور دیر پوئے ہو پدے باپ کے خلق بس دے دے جوگل چاہو حضور جہاد دا پارزو پاپ پیغمبر و توی چ اول دا خلق قتل غواری اسنے چ میدان تورا سے ال دبیا دی دا بزدلے مظاہرہ کی اور اس تکی گن دا خو بیاخ خبر نہ دا اول دا چ دے دے خلق و امتحان دیوش چ آیا دا خلق رشتیا جہاد تا تیار دیو گناہ دی تیارے کڑے دے گناہ نو بس تیارے ایکو کو لخکر روان شو فلما فصلا بس ہر گلا چی اوتو جدا شو توالوت بالجنود توالوت دے لخکر سرا توالوت مخ کے دے مشر دے و لخکر و سر دی دا زین روت الاوزیبا آ طرف تا چی کم دے دینا قبض شوی دے نو توالوت مخ کے سر دے دیم روان دی یو خاص دے تو رسیدل وس قال اویل توالوت ان اللہ مبتلیکم یقینا لا امتحان کون کے دے ساسو ان اللہ مبتلیکم اللہ ساسو امتحان کی بنہرن بیونیر سرام اللہ تعالیٰ ساسو امتحان کی دا مخت یونیر دے عربے کے نہر چدین دا دریاب تم وی سین چو تم وائیو عام خوڑ تم وی عام دالو کے نیر چزمون دے تم وی پسری لگی دا دی چکم علاقہ بائن تیرے دل اردن تا نزدے علاقہ دا آلتا کے نہر اردن و توی چدا پاگ علاقہ کیوں مشہور نیر دے دریاب دے اٹیر غٹ نہ دے فاصلے میں ویڈیر زیادہ نہ دا آغاز سردی روانو شاید چدا آغا نیری دیوان امتحان دا شورو شیر نیر سدے اصل امتحان دا دے چے
خبره د امیر منل کیږي او کنه زګه د انسان د کامیابی لپاره دا لازمي دی چې د خپل امیر او د خپل مشر خبره ومني. د امیر اطاعت کم جلا مقرر کړی د الله طرف نن دا ډیر لازم دی. بیا عام چې کم یو امیر مقرر شي حدیث کې دائم طویل دی چې پتا سبانه کم بادشاہ مقرر شي حدیث کې راځي اگر کو اگر تور حوشی او د دې وس کې پشان دي سری بیا ویم تاسو خبره منه مان دا کوړو سقابلیتوم پکې نه وي او بس مقرر شي محکم وې چې دا الله طرف نه مقرر کیږي د امتحان په تور یا سزا په تور یا د انعام په تور کوار سره هو بس په الحال مقرر شوی نه خلکو له دا خلاف بغاوت اجازت نشته دی. دے دے کہ اصل کے داغی امتحان کے دو پدے چھتے دے بادشاہ خبر من لکی یو گنا بادشاہ تداوی فمن شرب منہ فلیس منی فمن شرب چاچے اس کلے منہ ددینا یعنی شرب الما چاچے تیوبو اس کلے نیر بیو تاسو پائے ورزے اگرچہ مزلے کڑ دے او بو تا خامخا ضرورتی پدا سی موقع گئے سڑی تکی شوی او امتحان اثر کی گیم پدے طریقے دا سی او سی چدایت دا انسان دیر شوقی دا امتحان سختی نفمن شرب منو چاچ اس کل دا آنا فلیس منی ننبی زمانا او زمانا ڈلے نا نئی ما سرب ملگر نئی ما سرب دو عالم نئی ومن اوہا سوگ لم یطعمہم چاچو نسکل داغینا لم یطعمہو چاچ دے بالکل او نسکلے بالکل دل دے کہ توام دانے چیانی را خوراک توام اصل کے بیاوئی سکنے تا چی بالکل تے او نسکی فَإِنَّهُ مِنِّن يَقِنًا اَغَزَمَانَ دے دی بازے داڑو ورکتا نشواغی و بود داغی ناڑو انس کی یا انس کی دوار مانی نو بس اب زمان ملگری مون بزو یوزے بجہاد دزو داڑو بنے حکم داو چھ بلکل بسکے ہم نا برستو دبیالک آسان تیارا لاغ دا اللہ من اخترف غرفتا بیدے اللہ مگر من حاسوک اغترف غرفتن چرا ڈکڑی او چنگ بیدی پخ پلاس غرفتن اصل کے عام طور یو لپی توئی خودے ور پسے لفظ نمالویں گے بیدی پیولاس مانا دا چی او چنگ او بکو چاوس کلی یو لاس کی او موٹی کی راوالی موت چنگ او بو آئیو خودون ازان اللہ کی ہون تر آوالی مرے پل وندے کی نو بس خیر دے پتے دے گنانگار نہ دے دی اجازت دا تشتا غورا بدائی چھ بلکل دا این روان لی دا این اونس کی اللہ چھ کم امتحان کئی دا امتحان اللہ دا سکی چھ دا اے انسان اللہ وسور کڑی دا غلط او بنس کل دا اگر چھ سختی پکے ہو خدا وس نبار کار نو اگر دین سخت حالات پا خلق رازی لگا عام طور دا سخت روجی اگدی اگدی اب آئے کہ منگ توی چو خوراک سکاک نکی خلق نکی او بنس کی تنزل شپارس گھنٹے ہوتے انتظار کی دیوان امدہ امتحانو چو بس نبس کے اون کوئی او سڑے خام خاک وال غواری اگر دائے چو پیولاس یو چوم او بر آوالی او غوث کی بس دیو روان دی کل چرشتی آگا نے رائنو فشریبو منہوم شریبو بس دوی اس کلی اوبو منہو داغینا دی چورالل ٹول و تخور پریوتل و خدیریو بے اس کلی آگا چون مم آئے انتظار انہوں کو دائے لحاظ انہوں کو ٹول اس کلی نانا اللہ قلیل منہم سوا دا لگو دا دوینا یا مگر لگ کسان دا دوینا چاگی دائن اوبو نس کلی اکثریت دا سوچائی اوبوس کلے و لگونس کلے لگ پک پاتشول حکم منن کی پک دا لگوس وزداغ
خبر اثر وګره چې دی خبرو نه منله د امیر د امیر خبره چې نه منل شي ډیر تکلیف او ډیر نقصان پیخیږي او هوت کې داسې شو چې نبی علیہ السلام خپل ملګرو ته ویل چې دی غونډې نه منه راخوځي او خلک بې تپوس دا ځن راغلو ډیر لوی نقصان دای نه وشو داسې دې موقعه کې دغه خلکو دای دا حکم د خپل امیرو نه منو د یو لږو کسانو نه علاوه نورو ټولو نه منو فلما جاوزوا هو والذين آمنوا معه فلما جاوزوا پس هر گلا چې پورې وتو د دې نیرنا هو هغه یعنی طالوت والذین آمنوا ما هو کسان چې ایمان راوړ دا سره هغه هم پورې وتو دا کسان هم دی پورې وتل دی چې کله پورې وتل مخامخ دشمن ولاړ دی د دشمنانو لښکرې ډېرې زیاتې چې وي داسې دي تا به وی چې دا د ځمکې نه روزي لږه د میږو ډېر زیات تعداد کې دي خاص کر د هغې مشر دی جالوت قرآن کریم ماته دا نوم وایي جالوت ورته وایي هغه ولاړ دی چې دا وي هم ډېر زیات دنګ لوړ سړی دی او ډېر زورور ډېر زبردست ښه مشهور دی دی طاقتونو کې دین خلکو چې هغه او د هغه دا لښکرې ولیدې قالو ویل دوی لا طاقت لنا اليوم نشته نه طاقت موږ لره نن ورځ بجالوت و جنودی د جالوت او د لښکرو دا دی وی چې دا نن زموږ او د هغه ډېر فرق دی د دای جالوت او دا چې کومې لښکرې دي زموږ او دای طاقت دایو نه رسېږي تم دغه یو خدای تعداد ډېر زیات دی بل نه سره وسلې ډېرې زیات دي دا خبره چې قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت او جنوده بعض مفسرین ویل چې دا خلک دي چې دی وبس کلی دي دای نه پس دي خېډې راډه کې شوې دي ادای نه دي سدا سې بزدله بزدله کیږي دا خبره وکړلا ادیب بس انده تلو ته تیار نو ما دا چې یعنی حوصله بیلل دا چا وینو چې نه دا عام د دې دا عام مؤمنان ملګری دي اگر چې څوک به پاتې نه وي اسره تلی دي خو دا خبره وکړله چې د دې لښکر سره به څوک جنګیږي د دې خو موږ وس نه شو لرلې دا خبره اصل کې موازنې په تور باندې وکړه چې یو وا دا هغه دا دونه لوی لښکر او دا یې دا دونه ډېرې وسلې دای مقابل زمون لښکر هم لګ دی او وسلې هم را سره لګې دي نایي دا خبره به دا موقع کې وکړه غوره دا چې دا خلک چې کم ډېر تعداد کوچ دا وبیس کلی دا هغې دي دا قسم خبره کړې ده قال الذين يظنون انهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة كثيرة بإذن الله سگسان بغیر پاس دل چ تاریخی کلمات ہوئے دا ډیر زبردست کلمات چې دا داسې خلک یې دی راوت دي او دی مغه د بدا دو خبرې دي چې چا کې دا دو صفات دا کې سم خبره کول شي هغه دا چې دیو قتل چې چې دا سوای چې موږ لګ یو هغه ډیر دی نو جنگونه دا په تعداد نه ګټل کیږي چرم په تعداد نه دی ګټل شوی تعداد چې دی چې یو جانب ته بډیری خو بل جانب ته د مؤمنانو سره د الله نصرت او امدادی بل دا چې دا لازم خو نه ده چې خامخا د خلک ګټي د مؤمن مخې ته خامخا ګټه نه ده چې خامخا د دې ګټو کې فتح حاصله کی دې دې وجنګیږي نه دې به شهادت حاصل کی د ده دا وینی به سبا رنګ روړي او د دې نه به فایده روزي په دې وجنه دې کلک ایمان والو هغې دا خبره وکړه قال الذین اویل های کسانو یظنون چې ګمان یو انهم ملاق الله یقینا دوی ملاوېدونکي دي د الله سره بیا موږ هغه معنه کو یظنون بس ان دی
چدل د بتش ګومان غسړې نه مسلمانۍ کې دی به یقین ساتي چې الله سره ملاقات شته دل د ځوان به معنی د یقین ځکه جلوستر پسې ان دی یظنون انهم یقین و چې بېشکه دوی ملاق الله ملاوېدونکي دي د الله سره هغې دا خبره وکړه کم من فئه قلیله څومره د ډلو لږو نه څومره وړې وړې ډلې دي چې غلبت فئه کثیره غالب شوي دي په ډلو ډېرو باندې سوسو پیرې تاریخ د دې نه ډک دی چې یو وړه ډله به یې کمزورې لږه هغه به په لویه ډله په زیاته ډله باندې غالب شي داسې یو ځل دوه نه شوي تاریخ کې ډېر ځله داسې شوي دي خدا غلب کلی دا بإذن الله په حکم د الله سره د الله حکم چې راشي نو بس د الله امداد د داسې قسم خلکو سره والله مع الصابرين والله ملګری دی د صبرناکو دا خبره یا خو د هغې مؤمنانو دایی د خبرې یو حصه ده چې هغې دا وي چې بس صبر وکړې کلک شي الله به مونږ سره ملګري اگر کو لږ یو نو بس کو لښکر د سره آسونه ډېرې وي او چې الله در سره نه یو ته څه کولی شي او کو لښکر در سره نه یو یک تنها یې او الله در سره یي بس بیا ښه پوره هر چا له پوره دا خبرې دا مؤمنانو کې دا کلکو خلکو دا خبره وکړله داسې د اسلام تاریخ کې شوي دي که نه سو سو پیرې په بدر کې دا درې سوه مؤمنان سو د پاسه زرو کافران لې کلک شکست ورکړو تاریخي شکست یرموک غزا کې وي خالد ابن ولید رضی الله عنه امیر دی او بس لښکرې دي دا یې نسواراو چې ته به وایې لکه د وینو په شان دې د ځمکې نه راغونځېږي رو اوچتېږي سم ډېر زیات دي او لږ مؤمنان دي یو سړي چې د خالد ابن ولید رضی الله عنه ته وې چې دا خو ډېر زیات فرق دی خو دې کې مونږ وروستو شو نو مونږ خو نه ګناهګارېږو ځکه مونږ ته خو یو په لس باندې اجازه دا خو زمونږ نه ډېر زیات سیوا دي خالد ابن ولید رضی الله عنه ویل یو پړک ورکو ورته وې چې دا خو زما د دې اس دا سوی لکه سولیدلي مزل هم ډېر کړی خو داسې نه وې نو ما به دې ته ویلي وو چې دا تاسو نه یې دونه نور هم روباسې بیا هم دې سره مونږ جنګېدو دین هم واپس کېږو نه دا په داسې موقعو کې دا کلک ایمان والا خلک دا خبرو کی دا یې مؤمنان هم دا خبره وکړله معلومه چې یعنی دی بس تیار دي چې دا یې جالوت سره وجنګېږي او دا کلک ایمان په داسې موقع کې د انسان په کار راځي چې څونه د انسان ایمان کلک دی نو دی په داسې وخت کې ځان ښکاره کړي چې عام خلک رستو کېږي او دی پای کې ځان مخ کېږي دا د الله تعالی طرف نه یو امتحاني په داسې موقعو کې د نبی علیه السلام غذاګانو کې داسې ډېر شوي دي چې کلک ایمان والا صاحب کرام به ولاړو او بل جانب ته دا کمزوري خلک منافقان هغوی به جدا شول او هغوی به لرې شول معلومه شو یعنې په سختو اوقاتو کې الله خامخا امتحان کوي خو کم سړی چې صبر وکړي په سختو حالاتو کې نو الله تعالی ورسره بیا امداد کوي بسم الله الرحمن الرحیم وقال لهم نبیهم ویل دوی ته نبی د دوی ان آیت ملکه یقینا نخا د بادشاه دا ان یأتیکم التابوت دا چې راوشي تاسو صندوق فی سکینة من ربکم پای کې تسلی ده د طرفه د رب ستاسو نه وبقیه وپاتې شوی سامان مما د هغې نه ترک آل موسی چې پرېښې وه د موسی علیه السلام آل هارون آل د هارون علیه السلام تحمله الملائک تو روړي به هغې لره ملائک ان فی ذلک لآیة لکم یقینا په دې کې خامخا نخښه ده د پاره ستاسو ان کنتم مؤمنین کوی تاسو مؤمنان فلما فصل طالوت بالجنود هر کله چې جدا شو طالوت د لښکر سره قال ویل ان الله مبتلیکم یقینا الله امتحان کوونکی دی ستاسو بنهر به یو نیر سره فمن شرب منه چا چې وڅکلې د دې نه فلیس منی نه به زمانه ومن اوڅوک لم یطعمه چې ونڅکي دا یې نه فانه منی یقینا زمونږ نه دی الا مگر من اخترف غرفتا
چا چرا ڈکلو یو چم بیدی پخ پلا سرا فشریبو منہون ویسکلی داغینا الا قلیلا منہم مگر لک ساند دوینا فلما جاوزو ارگل جپور وطدائینا ہوا والذین آمنوها کسان جیما راولد ماہو دا سرا قالو ویویلنا تو قدلنا اليوم نشتر طاقت منگلر انن روز بجالوت و جنودی دی جالوت و دلخ کرداؤم قال الذین یظنون ویلائی کسانو چی یقینوی و انہم ملاق اللہ یکین اندوی ملاوی دون کی دید اللہ سرام کم من فیعت قلیلت سمرا لگی ڈلی غلبت چی غالب شویدی فیعتا کسیرتا بڈل دور دیرو بانے بیدن اللہ بوکم دا اللہ سرام واللہ ما صابرین اللہ ملگر دید سبرناکون.